السلام علیکم ګران کتونکو زم ستاسو ورور ستاسو کوربه صدیق صافي ګران کتونکو تاسو ګورئ صافي ټي وي ډېر بهترین زبردست او قیمتي ویډیوګانې مې ستاسو دپاره وړي. ویډیوګانې د چا دي؟ د یوسف بونیري. یوسف بونیري چې کوم دی هغه د تبلیغي حضراتو، د تبلیغي اکابرینو، د تبلیغي جماعت کمپلیټلی چې کوم دی هغه رد کړی دی چې دا د الله پاک د رضا دپاره کار نه کوي او دا د خپل ځان دپاره کار کوي. تبلیغي جماعت کې چې څوک هم داخلیږي بس دوی ورته وایي چې زمونږ په شانتې شئ. نو داسې ورته نه وایي چېرې د الله پاک د رضا دپاره تاسو تبلیغي جماعت کې داخلیږئ نو تاسو د الله پاک کار وکئ، نه بس وایي تبلیغي جوړئ. خو بیا چې کومه ویډیو ما ستاسو دپاره وړی د شیخ ادریس صاحب ویډیو، د شیخ ادریس صاحب چې کوم دی هغه تبلیغي جماعت محنت د دین دپاره څومره محنت کوي، د اسلام دپاره څومره تکالیف چې کوم دی هغه برداشت کړي دي، دا کمپلیټ ویډیو چې کوم دی هغه به راسره ګورئ. نو راځئ چې وګورو واورو د یوسف بونیري ویډیو، دې نه پس به راځو ویډیو به ګورو اورو به د شیخ ادریس صاحب. تبلیغی جماعت اور اس کے اکابرین کے متعلق میں جو کچھ کہہ رہا ہوں تو بعض ساتھی میری باتوں پر اعتراض بھی کرتے ہوں گے اور کچھ ساتھیوں کو میری باتیں سمجھ میں نہیں آئیں گی. اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ عوام الناس کی نظر میں تبلیغی جماعت اور اس کے اکابرین کا تصور اس طرح کا بنا ہوا ہے گویا کہ تبلیغی جماعت یہ خالص اللہ کی بنائی ہوئی جماعت ہے اور تبلیغ کے اکابرین بھی ایسے اللہ والے ہیں کہ ان کے دلوں میں صرف اللہ تعالیٰ کی محبت ہے اور ان کے دلوں میں دنیا کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. تبلیغی اکابرین لوگوں کی نظر میں ایسے نظر آتے ہیں جیسا کہ یہ اکابرین 100% اللہ تعالیٰ کے حکموں پر عمل کرنے والے لوگ ہیں، حالانکہ ایسی ان میں کوئی بات نہیں. یہ عوام الناس کی خام خیالی ہے. میں نے خود دیکھا ہے جو بندہ بھی تبلیغی جماعت میں بزرگی کا دعویٰ کرتا ہے یا کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ تبلیغی جماعت میں یہ اللہ والے ہیں، یہ بزرگ یہ اللہ والے ہیں، آدھا گھنٹہ میں اس بزرگ کے ساتھ بیٹھوں گا اور آدھے گھنٹے میں اس کی ساری بزرگی جو ہے وہ آپ کو نظر آ جائے گی کہ بزرگی ان کی کتنی تھی. کوئی بھی اللہ والا نہیں ہے. میں 2 منٹ میں اللہ کے فضل سے ان کی بزرگی بتا سکتا ہوں کہ یہ جعلی ہے. اب میری باتوں کو کون لوگ سمجھیں گے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جس طرح اللہ نے مجھے یہ سمجھ دی ہے تو اگر یہ طریقہ جو طریقہ اللہ نے مجھے بتایا اور جس راستے پر اللہ نے مجھے چلایا اگر اسی راستے پر لوگ چل نکلیں گے تو اس کو تبلیغی جماعت اور تبلیغی جماعت کے اکابرین کی حقیقت کا پتہ چل جائے گا. میں صرف تبلیغی جماعت کو اس لیے ہدف بنا رہا ہوں کہ پوری امت میں لوگوں کی نظر صرف تبلیغی جماعت کی طرف ہے. اگر کسی نے اللہ کی طرف رجوع کرنا ہو اور گناہوں سے وہ تنگ آ چکا ہو اور وہ یہی چاہتا ہو کہ بھائی میں نے اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے تو اس کی نظر پہلے تبلیغ والوں پر ہی پڑتی ہے کہ میں اسی طرح کا بندہ بنوں گا. جس طرح یہ اللہ والے ہیں تو میں بھی اسی طرح اللہ والا بنوں گا. تو وہ بیچارہ گناہوں سے ہجرت کر کے جب ان کی صحبت میں آتا ہے تو واقعی وہ انہی کی طرح بن جاتا ہے، لیکن اللہ والا نہیں. ان کی طرح تو بن جاتا ہے لیکن اللہ والا نہیں بن پاتا. وجہ کیا ہے؟ میں نے کل کہا تھا کہ یہ لوگوں کو اللہ سے تعلق جوڑنے کا طریقہ یہ جانتی نہیں. یہ کیا سکھاتے ہیں اپنے ورکروں کو کہ بھائی آپ نے گشت کیسے کرنا ہے اور آپ نے اعلان کیسے کرنا ہے اور آپ نے تعلیم میں کیسے بیٹھنا ہے، مشورے میں کیسے بیٹھنا ہے، مرکز میں کب جانا ہے اور کب نہیں جانا. تو یہ جو تبلیغی جماعت کا کام ہے نا وہ تبلیغی جماعت کا کام سکھاتے ہیں اور تبلیغی جماعت کا کام یہ نبوی کام نہیں ہے کہ جو لوگ اسی کام کو کریں گے
تو ان کا تعلق اللہ سے بنے گا. ایسی کوئی بات نہیں. داسې جو خبره لوگ نشته. تبلیغی جماعت کا کام سیکھ کر کرتے ہیں تو اللہ والے نہیں بنتے، بلکہ وہ تبلیغی جماعت والے بنتے ہیں. ان کے دلوں میں بزرگی کس کی بیٹھتی ہے؟ اللہ کی نہیں بیٹھتی، اکابرین کی بیٹھتی ہے. د اکابرین بزرګي چې کوم دی د تو انسان په زړه کې بیا ان کو راشي. سکھایا د جاتا ہے الله پاک چې کوم دی یہ هغه کام، یعنی تبلیغی جماعت کا کام، کہ تبلیغی جماعت کے کام کو کیسے آگے بڑھانا ہے. یہ نہیں سکھایا جاتا کہ اللہ سے تعلق کیسے بنایا جا سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جو کام سکھانے والے لوگ ہیں وہ تو اللہ والے ہیں نہیں. جب وہ اللہ والے نہیں ہیں، ان کا تعلق اللہ کی ذات سے نہیں ہے، تو وہ دوسروں کا تعلق کیسے بنائیں گے اللہ سے؟ سمجھ آ گئی؟ اب کیسے ہم سمجھیں گے کہ بھئی یہ لوگ، یعنی یہ جو پوری جماعت ہے، یہ بھی خطرہ ہے اور اس کے اکابرین بھی خطرے میں ہیں؟ تبلیغي جماعت تو هم ان کی خطره ده او د حقیقت دې ہمیں مشران کیسی چې کوم نظر دی آئے هغه هم گی؟ د دین دپاره خطره اس ده. کے دا لیے د دې سړي وینا ده. آپ نے تقوی سے کام لینا ہوگا. تقوی کیا ہوتا ہے؟ کہ انسان گناہ کرتا چلا جاتا ہے اور ایک دن یو ٹرن کا بھی آتا ہے. یو ٹرن لینے کا ایک دن ضرور اس کے اوپر آتا ہے، بھلے وہ غیر مسلم کیوں نہ ہو. تو جس خطرے کے راستے پہ چل رہا ہوتا ہے، ایک دن اسے یہ خیال آ جاتا ہے کہ یار یہ میں کہاں جا رہا ہوں. اب جب وہ سوچ لیتا ہے کہ بھئی آگے جو راستہ ہے یہ خطرے کا ہے اور میں نے اللہ کے پاس جانا ہے، یہ گناہوں کا راستہ چھوڑ دینا ہے، تو جتنے گناہ اس نے دنیا میں کیے ہیں اپنی زندگی میں، تو ان گناہوں پر نادم ہونا، پشیمان ہونا اور اللہ سے توبہ کرنا کہ یا اللہ آپ گواہ رہیں، میں نے جتنے بھی گناہ کیے آپ ان گناہوں کو معاف کیجئے گا اور آئندہ کے لیے ایک گناہ بھی نہیں کروں گا. تو توبہ سے لے کر مرنے تک کوئی گناہ کا کام یہ نہ کرے. تب اس کو کہا جاتا ہے تقوی. نو دې ته چې کوم اچھا، دی هغه تقوا وایي. ها بھئی گناہ کون کون سے ہیں؟ تو میں آپ کو جہاں جہاں سے گناہ ہوتے ہیں تو وہ اعضاء بتانا چاہتا ہوں. انسان کی جسم میں کچھ اعضاء ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے اوامر یعنی اللہ کے احکام بھی انہی اعضاء کے متعلق ہیں، ان اعضاء کی طرف ہے. اور ممنوعات جو کہا جاتا ہے، جنہیں ممنوعات کہا جاتا ہے، یہ محارم، حرام کام، تو محارم بھی انہی اعضاء کے متعلق ہیں. اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے، بندے سے وہ کیا چاہتے ہیں، تو کچھ کام کرنے کے لیے اللہ نے کہا ہے اپنے بندے سے کہ یہ کام کرنے ہیں، اور کچھ کاموں سے اللہ نے اپنے بندے کو منع فرمایا کہ بھئی یہ کام نہیں کرنے. اب انسانی جسم میں وہی اعضاء جن کے متعلق اللہ کے اوامر اور ممنوعات ہیں، وہی اعضاء ہیں جو عمل کرتے ہیں. تو یہ 8 اعضاء ہیں جسم میں، اور میں اوامر نہیں بتاتا کیونکہ اوامر سب لوگ جانتے ہیں، میں صرف ممنوعات بتاتا ہوں، کیونکہ جو اپنے آپ کو یعنی اپنے 8 اعضاء کو اللہ کے ممنوعات سے بچائے تو یہ متقی بنے گا. اور اللہ کو مطلوب یہی ہے، کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ جنت بھی متقی لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے. تو وہ اعضاء کون کون سے ہیں؟ آنکھیں ہیں، کان ہیں، سترګې، غوږونه، زبان ہے، ژبه. زبان پہ ہم بولتے ہیں، منہ ہے، منہ سے ہم کھاتے ہیں اور پیتے ہیں، ہاتھ ہیں، ہاتھ سے ہم روزی کماتے ہیں، پیٹ ہے اور پیٹ میں ہم ذخیرہ رکھتے ہیں کھانا اور پینا، شرمگاہ اور پاؤں. یہ 8 اعضاء ہیں، اور ان 8 اعضاء کے ممنوعات کو ہم سمجھے. اللہ نے کیا کیا منع فرمایا ہے کہ آنکھیں وہ چیزیں نہیں دیکھیں گی. تو آنکھیں اللہ نے دی ہیں اور اس کے استعمال کا حکم بھی اللہ ہی دیتے ہیں.
تو استعمال میں اوامر بھی ہیں کیا کیا دیکھنا ہے اور محارم بھی ہیں کہ کیا کیا نہیں دیکھنا. تو آنکھوں پہ اللہ نے یہ حرام فرمایا ہے کہ بھائی غیر محرم عورت کو اور خوبصورت چوکروں کو نہیں دیکھنا، یہ حرام ہے آنکھوں پر. اسی طرح کان ہیں، تو کانوں پر اللہ تعالیٰ نے جھوٹ سننا یہ حرام فرمایا. زبان ہے، زبان پر جھوٹ، گالی، تانے یہ دینا یہ حرام ہے. اور منہ ہے، تو منہ کے ذریعے شبہات اور حرام کھانا اور پینا یہ اللہ نے منع فرمایا، یہ محارم ہے منہ کے. ګرانو کتونکو تاسو د یوسف بونیری دا کمپلیټ ویډیو چې کوم دغه تاسو هم کتله تاسو واورېدله. یوسف بونیری په دې ویډیو کې څه ویل ځکه چې دا زه تاسو ته ایکسپلین کوم. یوسف بونیری چې کوم دی هغه ویډیو کړی په اردو کې او زمونږ ډېر زیات کتونکي چې کوم دی هغه د پښتو والا دی، پښتانه دي، نو هغه پې زه په پښتو کې پوه کوم چې یوسف بونیری په دې ویډیو کې د دې خلاصه څه ده. یوسف بونیری چې کوم دی هغه په تبلیغي جماعت باندې کمپلیټلی چې کوم دی هغه رد کړی دی او هغه وایي چې تبلیغي جماعت د الله د رضا دپاره کار نه کوي، دا صرف او صرف د خپل ځان دپاره کار کوي. که یو کس د دنیا نه بیزاره شي او هغه وایي چې زه الله پاک دین طرف ته ځم او زه دنیا نه ډېر زیات بیزاره شوی یم، ګناهونه ما ډېر زیات وکړل، نو هغه پیلنی چویس چې کوم دی هغه څه شي، هغه تبلیغي جماعت وي. خو چې دا کله تبلیغي جماعت کې انټر شي، ور داخل شي، نو تبلیغي اکابرین چې کوم دی هغه دا الله والا نه جوړوي، دا د خپل ځان په شانتې جوړوي. مطلب دا چې هغه تبلیغي جوړوي او د تبلیغیانو کار سي، تعلیم ته به څنګه کینې، جماعت ته به څنګه ځي. مطلب دا چې هغه دته لکه دا د الله رضا او د الله والا کار نه ښکاري. د یوسف بونیری مقصد دا دی چې دا یو عام سیاسي پارټي ده، لکه څنګه چې نورې پارټۍ نه دي، لکه دوی کار د الله د رضا والا نه کوي. اوس چې کوم ویډیو ما ستاسو دپاره راوړی د شیخ ادریس صاحب ویډیو، د شیخ ادریس صاحب چې کوم دی هغه کارګزاري بیان کړې ده چېرې تبلیغي حضرات چې کوم دي، تبلیغین چې کوم دي، دا د الله د رضا دپاره، دا د دین دپاره، د اسلام دپاره چې کوم دی هغه څومره تکالیف برداشت کوي. نو یو واقعه چې کوم دی هغه هم پکې بیان کړې ده. ما سره اوسئ چېرته ځئ، د خپل ځان خیال ساتئ، راځئ چې وګورو واورو د شیخ ادریس صاحب دا کمپلیټ ویډیو. وی افریقې ته تللی یو ملک کې، نو دې کې خو د ځنګلو کې د کلو نه او د ښاري نه لرې لرې علاقې دي، هغې خوارانو ته ډوډۍ وړم نه میلاوېږي. دې تبلیغي سفر کې تلم، وی یو علاقې ته لاړو، ډېره لرې وه. وی زمونږ ورځې ختمې شوې، نو مونږ واپس راتلو، هغه چې کم مرکز و هغې له راتلو. نو یو دشت علاقه ده او ځنګل دی، هغې کې م ځان ته اور بل کړی دی، چای پخاو، جامې مامې ځان له ووینځلې برابر کړې چې اوس به ځو مرکز ته، دوه درې ورځې پس به پاکستان ته. نو وی زمونږ یو ملګری و، د هغه ږیره به توروله او سر به یې تورو. نو چې هلته افریقې ته لاړو او هغه میرو ته لاړو، نو هلته کې خو هغه ټوپ بیا نه میلاوېده، نو هغه ځان سره سنبال کړه چې د دلته دې وي خیر د ږیره توره سپینه، چې کلي ته ځم بیا به یې توره سپینه کړه، دا سپینه به توره کړه. اوس کلي ته راتلو نو هغه ناست دی نور ته او ځان له هغه دارو راغشتي دی، هغه ملهم سي چې دا ویښته توری او ګومنځ ورسره ده او په ږیره راکاږي چې دا ږیره توره کړم. وی بیزوګان په دې صحرا کې ډېر زیات، وی یو بیز راغی نږدې موږ سره ډېر زیات به، وی هغه خوشته دارو او هغه ټوپې غونډ دواړه په پنجه کې ونیول، ویې تختول او مخامخ دریاب هغې ته یې شغال کړل. وی موږ هم حیران شو، هغه ملګري پریشانه شو چې خدایه نیمه ږیره مې توره کړې ده او نیمه سپینه پاتې، دا د ما د ږیرې نه خو د جمعیت جنډه جوړه شو، دا به څه کېږي خدایه. زه کلي ته به ځو خو مرکز ته چې ځم خلک به څه وایي چې کاکا داسې شوي دي، نیمه ږیره توره ده او نیمه سپینه، دلته خو ټوپ بل میلاویږي نه. وی هم پریشانه او موږ هم پریشانه. وی لږ ساعت تېر شو، بیز راغی. بیز پېژنې که دا شادو، دا د امریکې او برطانیې خلک د هغې د نسله دي. تاسو دې شکلونو ته وګورئ، ما ته خو زه چې بیز ته وګورم او دوی ته وګورم یو شان راته ښکاري. نو وی یو شادو راغی، ډکې ورسره دي. وی موږ چې کوم ځای
چې په خوله هغه ډکي لاندې نغري کې ومنډل، هغه ډکي وسوځو. وی هغه ایرې په معمولي په ډکو مکو رابار کړلې. وی چې رابار یې کړې اوس وی مونږ ته هم ګوري او خصوصا دغه کاکا ته ګوري چې دا ګیرې دي متوره. هغه ایرې رالې او په ځان داسې مګي وی مونږ بعضې کسانو چوکې ته ګوته کړه چې بس خو مونږ له غم پیدا کړی دی او دا زمونږ چای سره ناست دی ولادا چې وی مونږ وی چې هلکه پرېږدی دې کې څه کمال دی. ملګري ته مې چې د هلکه هغه د ویښتو تورولو څه داروي دله راوړل ښه ګوره تا ته ګوري ډکي وسوځولې ایرې په ځان باندې مګي شی دله راوړو دا همغه بیز معلومېږي چې هغه خلطه یې دنه وغورځوله. وی خیر مونږ مجبور که په دې ملګري چې ته مهرباني وکړه او دا ومږه دې کې څه کمال شته. دا تا ته ولې ګوره او دا ډکي ولې وسوځ او د ایرې ولې په مخ ویښته ومږي دې کې څه کمال شته. وی سړی مجبور که چې مجبور هم کو او هغه ایرې راواغېسته مونږ لکه څه نقصان کوي خو وبې وینځې که که فایده یې درکړه فبها که نه وبه وینځې صابون سره به وینځې. هغه داروي راواغېستله او په دا ږیره باندې مکمل هغه ایرې ومږلې ملګري. وی چې ویې مږلې یو 2 منټه تېر شو ویښته ترې ټول لاندې پرېوتل. خدای پاکه دا څه فهم مونږ هم پریشانه شو چې د هغې سره خو مې علاج کولی شو دې سره به څه کوو. خلک به تبلیغ کې لاړې نو ګیره دې وخورئ خلک خو ګیره پرېږدي دا څه وشو. مونږ هم پریشانه شو مکمل چې څومره ویښتو ټول لاندې وځوړېده بلکل د غریب مخ هم پریشانه. مونږ اوس په څه کې اوس به چله یا 4 میاشتې نورې ځکه چې دا او خدای خبر راخېږي که لا نه راخېږي کاندی ما خبره همه ده خدای خبر راخېږي که نه راخېږي. وی چې یو څو ورځې تېرې شوې نو په دې مخ باندې نو په دې مخ یې ویښته راوختل او یک تک تور راوختل مکمل تور ذاتي تور ویښته پرې راوختل. لکه دا خو یې ناشنا علاج درته وښو. هغه ویښته ورو غټېدل تک تور لکه د 1400 د 1500 کاله هلک چې کوم ویښته راټوکېږي تک تور هیر ټانک او د هیر د هغه ویښتو د تورېدو د قصې نه مکمل خلاص دا زما شاګرد لوی عالم دی په سوات کې دا حدیث استاد دی دا راته هغه قصه. ګرانو کتونکو تاسو دا دواړه ویډیوګانې وکتلې د یوسف بونیري ویډیو چې کوم د هغه هم تاسو وکتله او د شیخ ادریس صاحب ویډیو چې کوم د هغه هم تاسو وکتله. شیخ ادریس صاحب چې کوم د هغه یو کارګزاري بیان کړې ده بلکې دا چې ما ته په خپله ډېره زیاته پته ده او زمونږ ځای کې یو کس و جمال الدین نامې وه او په سترګو باندې ړوند او په مدینه کې چې کوم د هغه قرآن پاک حفظ کړی و عالم هم قرآن پاک یې حفظ کړی او زما مخکې چې کوم دی زما والد صاحب ته یو واقع بیانولی وایي زه په تبلیغ کې تللی وم افریقې ته او وایي زه افریقې ته تللی وم او وایي موږ په ځنګل کې روان وو موږ نه لاره خطا شو موږ په ځنګل کې روان وو او وایي په دې کې چې کوم دی زمونږ ملګرو چغې کړلې چې هله شیر رالو او شیر رالو خو دا شیر چې کوم دی دا ودرېدلو ما ته ښکارېدو نه چونکې په سترګو باندې ړوند و نو وایي هغه داسې اشاره وکړله چې ما پسې راځئ ځکه چې موږ نه لار خطا شوې وه نو وایي هغه پسې دا ټول روان شو نو وایي چې کله موږ داسې نیمه لار وواله وایي ما د خپل امیر صاحب ته وویلې چې ما ته خو دا شیر ښکاري نه تاسو وایي چې یاره موږ سره شیر روان دی نو زما زه پرې لږ شانتې لاس وامه چې دا رښتې شیر دی که نه دی نو وایي هغه امیر صاحب چې کوم دی هغه زما لاس راواغستلو او په هغه شعر باندې داسې ووالو نو ما چې هو دا خو رښتیا شعر دی نو شعر چې کوم دی هغه تبلیغي حضرات چې کوم دی د هغې رهنمایي کوي هغې نه مخکې روان یي هغې ته لاره ښیي د هغې د دې تبلیغیانو دا لوښي چې کوم دی هغه په خپل ځان باندې چې کوم دی هغه ځای د مقصد ته وړي دي لارې ورته ښودلې ده ځکه چې شعر چې کوم دی هغه د ځنګل بادشاه دی دلې خو چې څوک هم مخې له ورشي هغه ماتوي خو دوی سره چې کوم دی هغه مدد کوي وجه څه ده چې دوی د الله پاک کار کوي او دغه رنګ شیخ ادریس صاحب چې کوم دی هغه هم یو واقع بیان کړې ده تاسو واورېدله تاسو هم کتله فیصله چې کوم دی هغه زه په تاسو باندې پرې د ویډیو سره لایک کمنټس او شیر کړئ او صافي ټي وي چې کوم دی هغه ضرور ضرور سبسکرایب کړئ چې زه نور هم ستاسو دپاره بهترینه ویډیوګانې راوړم تر نوې ویډیو پورې صدیق صافي ته اجازه ورکړئ د لوی له په امان په لوی له سپارم